سړی چې واده نه وي نه هلک وي، سړی چې واده نه وي نه هلک وي، او واده چې کله وکړي نو سړی بله ده. صابر نیمګړی دی، صابر نیمګړی و اوس به کامل شي، واعظ نیمګړی و اوس به کامل شي، او نوي ژوندین ته به اوس وایي شي. صابر نیمګړی و اوس به کامل شي، او نوي ژوندین ته به اوس وایي شي. تخلیق په ګوښي ځان دا د خدای کار دی. او هر چی جوړ شي نو بیا حامل شي. ¿Qué ha dicho? ¿Qué ha dicho?